السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګرانو ملګرو، خدای تعالی دې وکړي چې تاسو به ټول راته رک روغ او جوړ اوسئ. ملګرو، څرنګه کولی شو د انټرنیټ څخه آنلاین پیسې ترلاسه کړو؟ د آنلاین پیسو ترلاسه کولو لپاره زموږ چینل درسره سبسکرایب کړئ او ملګرو سره یې هم شیر کړئ. که ویډیو خوښه شوه ویډیو لایک هم ورکړئ. ملګرو، راځو نن تاسو ته زه یو ویبسایټ درپېژنم چې تاسو کولی شئ په هغه کې ښې او خوندورې پیسې ترلاسه کړئ. صحیح ده، تاسو باید هغه ته وخت ورکړئ. نو دلته به زه تاسو ته لاندې په ډسکریپشن کې لینک درکړم، تاسو به په هغه باندې کلیک وکړئ. دلته ملګرو ما لینک کاپي کړی ده. زه غواړم په جدا براوزر کې بل براوزر کې تاسو ته ټوله طریقه وښیم. صحیح ده، تاسو به راسئ خپل یو ګوګل کروم به راخلاص کړئ یا بل کوم براوزر راخلاص کړئ. صحیح ده، اوس ما سره دا براوزر ده. زه ګوره دلته هغه لینک پیسټ کوم. ملګرو، کله مې دلته دغه لینک پیسټ کړ، صحیح ده، دلته به زه په ګو باندې کلیک وکړم. صحیح ده، کله چې مې ګو باندې کلیک وکړ نو ملګرو دلته ګورئ تاسو ته دا رقم صفحه راوړي. صحیح، دلته به تاسو په ساین اپ باندې کلیک وکړئ. دا ملګرو وینئ دغه ټول خلک په دې کې کار کوي، یعنې تاسو که ویډیو ګورئ نو په ویډیو باندې تاسو ته پیسې درکوي. صحیح ده، بلکل د ریل ویبسایټ ده او ډېر خلک په دې کې کار کوي او ډېر خلکو پیسې ترې ایستلې دي. دلته به تاسو ته طریقه در وښیم څرنګه تاسو ځان کې راجستر کولی شئ او په بله ویډیو کې نه بلکې زما په بل مخکیني اکاونټ کې به تاسو ته ټوله طریقه وښیم چې په دې کې څرنګه ویډیو کتل کېږي، هغه طریقه هم تاسو ته وښیم. صحیح ده، نو تاسو راسئ دلته به تاسو ګو باندې کلیک وکړئ. صحیح ده، ګو باندې کلیک وکړ، تاسو ساین اپ ته راسئ. ساین اپ باندې چې کله کلیک وکړ ملګرو دلته به تاسو یوزر نیم ورکړئ. صحیح ده، یوزر نیم ورکړئ، لاندې پاسورډ ورکړئ. صحیح ده، زه هسې یو دغسې نوم ورکوم. او که تاسو غواړئ د فیسبوک له ګوګل سره یې کنیکټ کړئ هغه هم کولی شئ. دلته زه یو نوم ورته انتخابوم. صحیح، داسې یوزر نیم ورکوم او زه ورته لیکم بارات ورته لیکم بارات خان. دلته تاسو یو پاسورډ ورکړئ، څه رقم پاسورډ تاسو ورکوئ یو پاسورډ ورکړئ. صحیح ده، دلته ورکوم. نو کله دلته پاسورډ یوزر نیم او پاسورډ مې کله ورکړ، دلته تاسو په ساین ان باندې کلیک وکړئ. ښه ملګرو، دغه نوم یې نه واخیستو، زه به دا نوم لږ ورته غټ کړم. اوس ملګرو دلته یوزر نیم کې څه ستونزه ده. صحیح ده، دا ستونزه به انشاءالله حل شي. ښه ملګرو، دلته به تاسو کله ساین ان باندې کلیک وکړ نو دلته به تاسو باید دلته تاسو ایمیل ادرس ورکړئ، مکمل ایمیل ادرس. دلته به د هغه پاسورډ ورکړئ. صحیح ده، بیا به ساین ان باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو دلته کلیک ورباندې وکړ تاسو بیا دا رقم صفحه خلاصه شي. صحیح ده، ستاسو ته ګورم ملګرو، تاسو به دا رقم صفحه خلاصه شي. صحیح ده، دا رقم صفحه تاسو خلاص. صحیح ده، دلته اوس ملګرو که چیرې دلته په دې باندې کلیک وکړم دغه د مینې ملګرو زما 80 ډالر دي. صحیح ده، 7433 افغانۍ کېږي دغه زما اکاونټ ده. صحیح ده، مخکینی اکاونټ ده. دلته باید تاسې څه وکړئ، دلته ګورئ ویډیوګانی باید تاسې دا رقم وګورئ. صحیح ده، دلته به تاسې راسئ دغه دریو ټکو باندې به کلیک وکړئ دلته. صحیح ده، دلته په دغو دریو ټکو باندې کله تاسې کلیک وکړ دریو خطو باندې دلته به تاسې راسئ منیو ته. صحیح ده،
مین توسره لاستئ دلته ګورئ تاسې ملګرو دغه صحیح ده. که چیرې دغه ویډیو تاسې وګورئ صحیح ده تاسې ته 6.950 ډالر درکوي تقریبا 609 افغانۍ کېږي صحیح ده. دا تاسې کولی شئ دلته لاندې نورې پسې وګورئ نورې پسې وګورئ ملګرو. زه خو تاسې ته داسې یم زه خپله باندې هم همدغه اپلیکیشن ته ما وخت ورکړی صحیح ده. تاسې باید وخت ورکړئ. زه د ورځې یوه غټه ویډیو ګورم چې 10 ډالر پرې ورکوي صحیح ده. زه هغه ویډیو ګورم نو ما ته د ورځې خال 10 ډالر زه په هغې کې ترلاسه کوم. ځانګړی وخت مو ټاکلی تاسې هم ځانګړی وخت ورته وټاکئ او په دې کې پیسې ترلاسه کړئ. یعنې که چیرې تاسې 10 ورځې 10 ډالر ترلاسه کړئ نو تاسې 10 ورځې کې 100 ډالر صحیح ده میاشتې 300 ډالر تاسې ترلاسه کولی شئ او بلکل د ویستلو طریقه یې هم تاسې شیان صحیح ده په ډېرو طریقو باندې هم وځي. مخکې په دې کې ډېر مخکې ما کار کاوه دلته ملګرو ګورئ تاسې وینئ صحیح ده دغه وینئ دغه ټول تاسې وینئ چې دغه ګوره مختلفو هېوادو څخه دي دغه وینئ دغه دومره 611 ډالر ترې ایستلي دي دغه 419 ایستلي دي دغسې مختلفو هېوادو څخه خلک کار کوي. دلته که تاسې ګورئ د هر هېواد خلک شته پکې صحیح ده د هر هېواد خلک شته پکې. دغه مخکې ما ویل ما په افغانستان کې به کار نه کوي خو مخکې شپو کې دلته ورته رالم دلته یو افغان هم له دې نه پیسې ویستلی صحیح دلته د افغانستان بیرغ هم پکې راغلی و صحیح ده. نو تاسې کولی شئ دلته په دې کار وکړئ دا بلکل په افغانستان کې هم کار کوي. نو کله چې تاسې 200 ډالر په دې کې پوره کړئ تاسې کولی شئ د دې نه پیسې وباسئ صحیح ده. خالي په دې باندې به کلیک کوئ ګوره ملګرو دغه ډېره غټه ویډیو ده صحیح ده. یعنې که دغه ویډیو تاسې وګورئ دغه غټه ویډیو ده صحیح ده په دې باندې تاسې 80 ډالر درکوي صحیح ده. دا تاسې ګورئ صحیح ده 80 ډالر تاسې درکړي نو دا خو بیخي زیاتې پیسې صحیح ده. تاسې کولی شئ په ورځ کې هم له دې نه پیسې وباسئ په ورځ کې پرېږده دې چې تاسې میاشت کار وکوئ. دې کې ګوره که چیرې تاسې دغه ویډیو وګورئ صحیح ده په دې کې تاسې 17 ډالر درکوي چې 1595 افغانۍ کېږي. یعنې دغه د کاروبار لپاره تاسو خپل یوټیوب چینل هم مخ پکې بولی شئ صحیح ده. نو دغه یو زبردست اپلیکیشن ده تاسې کار پکې وکوئ او وخت مه ضایع کوئ صحیح ده. نور هم لینک به زه لاندې دغه کوم دي ما به لیکلي وي د ویب سایټ لینک تاسې به په هغه باندې کلیک وکړئ ویډیو چې ګورئ د دې ویډیو لاندې کوم خط لیکلی ټیټل هغه باندې تاسې کلیک وکړئ لاندې به تاسې ته لیکلی وي د ویب سایټ لینک تاسې کله کلیک ورباندې وکړئ نو تاسې به خپل ایمیل ادرس ورکړئ ساین ان باندې به کلیک وکړئ ایمیل ادرس به ورکړئ او هغه پاسورډ به ورکړئ نو تاسو بیا دارکن صفحې ته راولئ صحیح دلته به تاسې کولی شئ بیا له دې نه پیسې ترلاسه کړئ ویډیوګانې وګورئ یوه ویډیو ګورئ د ورځې غټه ویډیو ګورئ او له هغه نه پیسې ترلاسه کوئ هغه اتې بس دي ستاسو لپاره ډېرې دي صحیح ده. نو زه هم خپله باندې وخت مې ټاکلی ده زه خپله باندې 15 منټه ویډیو ګورم چې هغه باندې ماته 10 ډالر راکوي نور ټوله ورځ داسې کار نه ورپکې کوم صحیح ده. تاسې هم همداسې وکړئ او که تاسې غواړئ چې ډېرې ویډیوګانې وګورئ ډېر هم کتلی شئ. اوس مثال ګوره دغه څومره ښه زبردست ویډیو ده صحیح ده. تاسې کولی شئ ګورئ په دې کې دغه ویډیو تاسې وګورئ 80 ډالر تاسې درکوي صحیح ده 80 ډالر یعنې تاسې کولی شئ 2 ویډیوګانې وګورئ دغه تاسې اماونټ پرس صحیح ده. د ویډیو راکولو لپاره به تاسې دلته راسئ دغه 3 ټکو باندې به کلیک وکړئ صحیح ده دغو باندې کلیک وکړئ دلته به تاسې یوزرنیم ته راسئ دا وینئ ملګرو دلته تاسې لیکلی دي صحیح ده چې ویدراو منی صحیح ده ویدراو منی باندې به تاسې کلیک وکړئ نو کله چې مې کلیک ورباندې وکړ ملګرو دغه ده ګوره صحیح ده ویزا کارت ته یې ترې لېږلی شئ بیټکوین ته ترې لېږلی شئ صحیح ده لاندې پسې راسئ صحیح ده ښه خبره خو دغه ده چې موبایل ته یې هم ترې لېږلی شئ صحیح ده دغه ده موبایل ته یې هم ترې لېږلی شئ نو لاندې راسئ پیپال ده صحیح پیپال ته یې هم لېږلی شئ او د بانک سیسټم هم لري بانک ته یې هم ترې لېږلی شئ صحیح ده
ویسټرن یونین نه هم لیږلی سئ. یعنې هر اکاونټ چې تاسې لرئ صحیح ده، موبایل نمبر خو هر څوک لري، یعنې هر اکاونټ، ویزا کارت، بیټ کوین، موبایل صحیح ده، موبایل نمبر خو هر څوک لري، موبایل ته هم ترې لیږلی سئ، پیپال ته هم لیږلی سئ. بانک ته هم ترې لیږلی سئ، ویسټرن یونین ته هم ترې لیږلی سئ. نورو بله ویډیو کې دا ویډیو غټه شوه، نورو بله بخښنه غواړم ملګرو، دلته ما ته زنګ ورباندې راغی. نو بله ویډیو کې به هم تاسو د دې په هکله باندې نورې ویډیوګانې هم جوړوم. تاسې کولی شئ په دې کې ځان راجستر کړئ. تر بلې ویډیو پورې په خدای سپارم. ویډیو ته لایک ورکړئ، ویډیو له نورو ملګرو سره هم شیر کړئ.